سلامونه، ستړي مرشي. د ابن خلدون مقدمه ده چې ستاسو په وړاندې یو بل فصل ږدو. د پراخ او اړخیزو حکومتونو پیل له دین څخه دی، کله نبوت څخه وي او کله بل غورځنګ څخه. د دې سبب دا دی چې حکومت په ځواک ترلاسه کیږي او غلبه له قومي ملاتړه او پر یوه غورځنګ د رایو له اتفاق څخه. د خلکو په زړونو کې یووالی او اتحاد الله تعالی پیدا کوي کله چې دوی د الله تعالی په دین زحمت او زیار باسي، لکه چې الله تعالی په دې تړاو فرمایي: که دې د ځمکې د مخ ټول امکانات کارولي وای، بیا به دې هم د دوی په زړونو کې مینه او الفت نه وای اچولی. دغه خطاب حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته دی. د دې سبب دا دی چې زړونه خلق د ناروا هیلو او د دنیاوي تمایلاتو په لور ورکاږي، ځکه یې په خپلو منځونو کې د کینې او اختلاف پیدا کېدل لازمی دي. خو د دې پر خلاف چې زړونه چې زړه د حق لور ته راوګرځي او د دنیا خیال پرېږدي او له نارواوو او باطل نه مخ واړوي، د الله تعالی لور ته پام واړوي، نو د هغوی د موخو لوری یو طرف ته شي، ځکه خو د کینې مجال نه پیدا کیږي، بلکې د دوی ترمنځ د یو بل د مرستې زورور احساس را پیدا کیږي، چې اختلاف بیا په ډیر کم رامنځته کیږي چې پکې اختلاف بیا ډیر کم رامنځته کیږي، ځکه خو د یووالي په برکت د دوی حکومت شپه او ورځ پرمختګ کوي او د حکومت حدود پراخیږي. په نړۍ کې ډیر لوی حکومت راځي چې وروسته به رڼا پرې واچوو. مننه، تشکر.